محترم حاضرینو ستاسو و حضور تا د تیر جمعه سزا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث پیښوم. د جمعه کې ما د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغه حدیث یو ټوکړه پیش کړلا چې هغه حدیث کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا مبارک وینا کوي چې الحیاء شعبۃ من الایمان، چې حیا د انسان د ایمان یو تقاضا ده، حیا د انسان د ایمان یو شعبه ده، او حیا د انسان د فطرت سلیم یو حصه ده. چې کوم چا په خپله زندگی کې د حیا حفاظت وکړي نو هغه د خپل ایمان حفاظت وکړي، او خدا نخواسته که د چا سره د حیا جلو د لاسه وواته دا غی زندگی په معاشره کې بے حیائی ته ورسېدلا نو په دې باندې پوسه چې د دې سړي ایمان ته خساره ورسېدلا او د دې سړي ایمان د نقصان سره مخامخ. نو د انسان د دنیا په زندگی کې د ایمان حفاظت دا د حیا د حفاظت سره تړلې ده، او د انسان د ایمان نقصان دا په زندگی کې د حیا د نقصان سره تړلې ده. لیکن و سوال دا ده چې د نن سبا معاشره کې چې پاغی کې برهنگی او رسوال ہے، فاغی کې بے حیائی او فحاشی دا د معاشره هنر او کمال ګرځېدلی دی، او دا د معاشره یو فیشین ګرځېدلی دی، او دا د معاشره ترقی بلل سوې ده. په نن سبا معاشره کې چې کم انسان په کمه درجه کې د حیا سلیری نو هغه انسان ته خلق هنرمند انسان وایي، اغه انسان ته خلق روشن فکر انسان ورته وی، روشن خیال انسان ورته وی. کناره نه ده که زنانه ده، دا غی مور و فلار دا غی قریبان پر دی باندی پر دی باندی دیر خوشحال دی چه زمور بچه ده ترقی پر لار باندی گامزن او روان ده. چه ناره نهی زنانه ای چه کلا دا غی حیا سمر کمزوری کیجی او دا غی دا حیا سمر لیروال رازی او دا غی پا ایمان کی سمر نقصان و کمی رازی، لیکن زموږ داسې فاسد معاشره ده چې خلک هغې ته په یو هنرمند او دغه رقم په یو تعلیم یافته انسان باندې ګوري. نو دې حالاتو کې به انسان د خپلې حیا حفاظت څنګه کوي؟ الله تعالی د دې کائناتو خالق دی، انسان د الله تعالی په کارخانه کې جوړ شوی دی، د انسان په جذباتو، د انسان په فطرتی سلیمه، د انسان په نفسیاتو الله تعالی در هر چا ډیر خبر دی. الله تعالی ته د انسان د حالات او علم در هر چا ډیر زیات دی. الله تعالی ته دا علم ست چې کله د انسان فطرت سلیمه خراب دا غی د زندګۍ سه حیا ووتلا بیا دا غی د پاره یو خاص حد نه دی متعین چې بس پر دې حد باندې بدریش نه. بیا خو الله تعالی ډیر حکیم ذات دی، هغی د دې انسان د حیا د حفاظت د پاره بیا هم څه لارې انتخاب کړي دي چې بیا انسان په دغه ستړې معاشره کې په دغه لڅ او بے حیا معاشره کې هغوی د خپل ځان حفاظت د خپلې حیا حفاظت څنګه کولی شي. نو تیره جمعه کې ما درته ویل چې د حیا د حفاظت اول بند، د حیا د حفاظت اوله طریقه د الله تعالی قرآن کریم کې دا ښکاره کړې ده، وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، چې کله پر بے فردگی باندې رالی، چې کله پر لڅوالی باندې رالی، چې کله د بے حیائی پر ځای باندې رالی، ستا د پاره د حیا د حفاظت طریقه دا ده چې ته به خپل نظر پر مځکه باندې ساتې. د خپل نظر حفاظت کول، د خپلو سترګو حفاظت کول، او د نظر او د سترګو په حفاظت باندې د خپلې حیا او د خپل ایمان حفاظت کول. ما درته ویلي ولو چې شیطان انسان ته مخامخ دوکه ورکوي، لآتهم من بین ایدیهم، شیطان سړی ته د شاسه دوکه ورکولی سي، شیطان سړی ته د راسته طرفه دوکه ورکولی سي، د چپه طرفه دوکه ورکولی سي. قرآن کریم د شیطان د دوکې د څلور سره طرفه ذکر شوي دي، لیکن دو طرف شیطان انسان ته دوکه نسي ورکولی، یو طرف لوړ دی یو طرف لاندې دی. چې کله لوړ طرف ته سړی ګوري نو بیا خو انسان تګ نسي کولی، انسان ته در منزل ځان رسول بیا ډېر مشکل دی.